Мені серце, салам алейкум. Валейкум салам. Мавеличі, оцю рупі ми покарував, мавеликі, стасо банк покар зараки. Мама, парана враз хубу не мовіна, зам гарки ма, рагалем чи да банк на карз вахла ма. Ну то хода се насте лака да чин шазада. Ну сука ма, ста пашан спира хула унисам. Салам алейкум. Салам алейкум. خزبانه تو غواړی چې زمونږ د بانک څخه قرض واخلې؟ هو صاحب، ما ویل که ستاسو بانک راسره یو 50,000 افغانۍ قرض وکړي. خزبانه تا ول زمونږ د بانک شرایط پوره کړه، بیا ته کولی شي چې قرض واخلې. صاحب، ستاسو د بانک شرایط په کوم ډول دي؟ خزبانه دا راته ووایه چې خوښې دې څه نومېږي. صاحب، ما خو لا واده نه دی کړی. ښه چې واده دې نه دی کړی ځوانه، مونږ نه شو کولی چې تا ته قرض درکړو. کله دې چې واده وکړو ته بیا کولی شي چې زمونږ د بانک نه قرض واخلې. صاحب، ما سره 50,000 افغانۍ نشته دی. زه پرې واده وکړم، واده له کوم ځای نه وکړم؟ خو چې پیسې راکړې زه به پرې واده وکړم. زه صحیح ده سمره. ماما، دا راته ووایه چې ته په قرض باندې څه کې؟ منیجر صاحب، زه یوه کوچنۍ کارخانه لرم، غواړم چې هغه نور هم تقویه کړم. ښه، ته صبر وکړه چې زه کاغذ قلم راولم. ښه، دا راته ووایه ماما چې نوم دې څه دی؟ صاحب، نوم یې سیف الملوک. ښه، نو بیا خو به پدري جمال هم در سره وي. ښه، دا راته ووایه چې خوښې دې څه نومېږي؟ صاحب، خوښې مې مرحومه ده. ښه ښه، خوښې دې مرحومه نومېږي. ښه، سیف الملوکه، دا راته ووایه چې ته مشر یې که مېرمن دې مشره ده؟ صاحب، مشر خو زه یم، خو کلانکار هغه ده. ښه ماما، ته داسې کولی شي چې ته به د بانک دغه ضمانت پاڼه واخلې، دا به په ګاونډي هېوادونو دوو باندې ضمانت وکړي، بیا ته کولی شي چې زمونږ د بانک څخه قرض واخلې. صاحب، ګاونډي هېوادونه به څنګه زما ضمانت وکړي؟ ماما، دا زمونږ د بانک د قرض ورکولو شرایط دي. که ته چېرته وتښتېدې، مونږ به هغه ګاونډي هېوادونه راونیسو او قرض به ترېنه واخلو. ای ماما، دا بانک دی، څه ټوکې خو نه دي. نو منیجر صاحب، تاسو خو ویل چې مونږ په اسانه شرطونو باندې قرضه ورکوو، دا نه څنګه شرطونه دي؟ یاره، زه خو ویمه تاسو نه ډېر ساده خلک، ما نور نه دي لیدلي. وزوانه، مونږ پخپله قرضدار یو، نو مونږ تاسو ته څه شی درکړو؟ عجیبه خلک یې دلته به راخوشي، وایي 50,000 راکړه، یو لک راکړه. مونږ ټولې بانک کې یو 10 روپۍ نه لرو، قرضو پسې راخوشي. زه بابا، د دې نه خو ښه ده چې زه مې خپلې هغه غوسناکې نیانه قرضه واخلم، دا سرې شخن شي. یاره، زه وایم چې یو خو دا ژمه د غریبانو لپاره شپږمه ګوته ده، یو خو دا لرګي ورځ تر ورځې او دا ګاز کې مچ چې د اسمان ته پورته شي. زه وایم دا څه ریچخان روان دی. ای ای، راځئ راځئ، ټوخی مه کوئ، خپل کور هم دی. راځئ راځئ. السلام علیکم. السلام علیکم. دا راته ووایه چې دغه زمونږ زمګړی دې چیرته روان کړی؟ دا خو ستا زیارت ته راغلی دی، ستا زوم دی که نه؟ ولې زه مړ یمه چې زما زیارت ته راځي؟ دا راته ووایه چې ما ته په غېږ راځي؟ نه که نه، چې زه هم ورسره شم، چا زور په تا نه رسېږي. ته خو سم سورا پهلوان یې. یو خو ټول عمر دی په خپل صفتونو مول نه شو. وښاپېرۍ خاپېرۍ څه شوې لږ تازه غوندې چېره وړه چې زومګړی دې راغلی. زومګړی بابا، مونږ راغلی یو چې د دې د واده نېته را معلوم کړو در سره. واده؟ تا راته ووایه ښه خبره ده، خو دا واده به په هوټل کې کوئ که په کور کې؟ نه بابا، په کور کې کوو، د هوټل زور نه لرو. سمه ده، زومګړی داسې وکړه چې قلم او کاغذ راواخله، دا یاداشت ځان سره ونیسه. بابا، د څه شي لس؟ ګوره، درته وایمه چې سپین ګیری شوې، خو په رواجونو دې سر خلاص نه شه. واده وړې کوم څه دې، د جوارو پولۍ نه وړې. ښه، درته وایمه ولیکه، یو 12 بجې اوله درجه وریجې. آفرین، ولیکه یو 10 ټیم اوله درجه غوړي او 4 غټې بورۍ دې بورې دام ولیکه. 4 بورۍ؟
دبوري بابا سکه ویس کریم تر جوړوي زه وای مزوم غړې لګي سړه فرتا دي دي خبرو ضرورت نشته چې ته خبرې وکې کا صرف حساب نی سپلار دي ته تر اوسه وا بابا دا ته څه کوي دومره شان خو زما د پلار په وخت کې هم نشته لیکن انصاف وکړه ګوره درته وایم هغه ما خبره واورئ لور مې درکړې د سوال درته نه کوم زه به م خواړه ورکوم خلکو ته خپل پردی لرم هغوی ته به ډوډۍ بابا ولې کدر ته وایم زوم ګړې او څوارلس خورواره لرګي او یو پنځوس کیلو ګاز او همدې تر څنګ یو لس بوجې کچالو هغه همدې چکسو دپاره یو درې بوجې پیاز هغه هم دو پیازه دپاره او همدې تر څنګ پریزانې دپاره هغه ښکره ورې پنځه وزې او غټ غټ پنځه پسونه او یو لس منه چین چیم ولیکه کنه درته وایم ولیکه کنه وزوم ګړې داسې سر دې نیولې لکه د سروبي سیرلی لیکه کنه ولې غلی شوې نینکی ته په وا کې ته مونږ سره دوستي کوې که کور مو را لنګوي ګوره درته وایم زه د خپل ځان مسؤول یم نه ستا د رواج نه به خبر نه یو را خوشي به وی چې ما ته واده راکړه داسې مفته ده درته وایم چې نور شیان پاتې دي هغه هم ولیکه داسې نه شي کېدلی نور خانه ته مونږ ته لور وردوې که د خوراک فروچي دوکان خلاصوې ګوره درته وایم دا خوله دې بنده که دا لس دې ولې پرېږو زه وایم هغه ستا هغه پلار به م راوړي چېرې نه وړي لور نه درکوم درته وایم نه راوړم نه کوم زه وایم ستا پلار به راوړي ولې نه راوړي یو طرف ته مې پلار دی بل طرف ته مې دادا دی چې هغه لیونۍ به مې چیرته وي بابا سلام علیکم بابا دا گوندی پکارم دا مننه بابا توفان زوی راشه چې دا سوک دروازه ټکی راشه وی ګوره بابا هغه ستاسو سټک خو لږ راکئ چې په کارم دی اله توفان زوی ورشه هغه سټک ورته ورکه چې په کار یې دی ګاونډیان دي اله زویه مننه بابا نه پوهېږم چې څه شی به په دې کې خراب یو خدایه چې دا بیا څوک شو لږ صبر وکړه چې دروازه خلاصه کړم څوک یې بابا زه یم هغه لګن خو م لږ راکوئ چې مور مې پکې کالي پرېمینځي یو خو دی د خپل کار ته م پرېږد نو خو د م عجیبه خلک یې زه لاړ شه هغه دیوال ته ولاړ دې را وایخړه بابا راوړم یې سخرم خو یې نه ګوره ما خبره واوره هغه هوښیاران ښه وي چې یو شي ته دی چې کله دوه ځلې ضرورت شو نو ځان ته یې واخله ځان پوه کړئ را وایخړه زه لاړ شه عجیبه خلک دي په خبره نه پوهېږي سم دی عجیبه خلک دي یا خدای پاکا چې دا څوک ول بیا چې خپل کار ته نه پرېږدي صبر وکړي بابا
هغه تبر خو لږ راکئ چې هغه لرګي ته مې دا کړم یاره زه وایم تاسو دې لاسه زه پتنګ شوم ته لږ تبر وکړه چې زه تا ته ته لږ ودرېږه چې ګاونډیتوب درته وښایم چې ګاونډیتوب څه ته وایي دې زنو دې لاسه دې زنو ګاونډیانو نه ډېر پتنګ راغلی هغه راکه دغه راکه والکه چې یو شی نه لري خو ځان دپاره یې واخلی که نه ولې خلک پتنګ وایي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. یاره زه وایمه ځان ریډي کړه ښه چې د غلو نه دا وطن صفا کړو. هو خدای دې راولي نو زمریانو ته ودرېږه. دا ماما تلاشي کړه تلاشي کړه. امیر صاحب دا خو سپین ږیری ده. درته وایم په دې تلاشي باندې خو دې کوم لاسونه نه ماتېږي. ویم تلاشي دې واخله. وروره تلاشي واخله زه خفه کېږم نه. واخله تلاشي دې ده پام کوه ډز ونه کې. بس ماما خفه نه شي ښه دا به زمونږ امر دی ما تلاشي دي فقط مې تکلک شي خار د غلو پاک کړې که نه خلک یې لوټ کړل. بس زه نو بس ته بېغمه شه زمریان ولاړ دي غله به دلته څه شی کوي. ای هلکه هغه یو غل را روان دی ښه ریډي ولکه غل ته راځه چې منډه کړو. راتښته دلته وایم څه شوې راشه ودرېږه ودري دي خراشه اي خدا يا خير اوكي وين ستشو ودري ودري قدرت ودري قدرت ودري قدرت ودري قدرت مګ استوري کول د خپل یو غرزول نو ولکه دا وخت مراکونه د زره ویلس اخیر ونیول شو ته لږ صبر ولکه ته لږ بخره وی ته خو مې بله ورځ نیولی وې که نه څنګه دونه سر خلاص شوې. امیر صاحب مه مې نیسه دې ازو مې بېرته راخوشي کوې. زه تر شا توسان لرم توسان سر خلاص کا په یو زنګ به مې راخوشي کی. دې ته اوس ګورئ مونږ په نیولو باندې کولمې راویستې او دوی بیا بېرته خوشي کېږي. عسکره دا راته وایي چې څه فایده. امیر صاحب مونږ دې غلو ته وشرمولو. خیر نیازګله جوړ تکړه چې نیازګله دا راته وایي چې ته د سادو خان د خور فاتحې ته تللی و که نه. کنه نه یم ورغلی ولاړ چې راځم دا اوس زم روان یم راځه چې دواړه چې ورشو راځه راځه هلکانه صبر شئ. بخیر چیرته روانه؟ سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. زه بخیر. ولکه ګلاب خانه دا راته وایي چې ته د سادو خان د خور فاتحې ته تللی که نه. نه ورور نه یم تللی. نو خو راځئ چې همدا اوس ورشوې هم به د فاتحې هغه ورته وکړو دعا وکړو او هم به ګپ ولرو. دا خو سمه خبره ده پرځو. یاره زه یم سادو خان ماما الله پاک دې جنتونه ورکړي. آمین. سادو خان ماما الله دې باقي د غم وساته. آمین یا رب العالمین. یا الله رحم وکړي. یاره نیازګله زما د وراره په واده کې هغه شپه څونه خوږې وریجې پخې کړې وې. ښه وریجې خو یې پرېږده چې سندرغاړی څونه ګرم مجلس وکړ په خدای کمې هېرېږي. دا څه کوې؟ بله ورځ زه هوټل ته واده ته خبر وم که نه چې لاړم که نه سخت سوری وکړو او سندرغاړي پکې سندره کوله او سندره نه معلومېدله چې دا څه شی ویلی نه پوهېږم. د لاډ سپیکر آواز به یې جګ و که نه پوهېږم. خبره واورئ راتلونکې چهارشنبه مې له خیره د وراره واده دی
اوه خمسته موسیقی در تپکی نیستم هم دا اوس نه خبره خواه کنه چی لیادمی اونه اوزهی یرا نیازگوله زب ایما چی پدی وعده که زما فرمایش بیو سندره بیا بیوه کما سندره؟ اگه دقا سندره چی وی کنه چی و وزیرا جکشا زلزله ده زلزله ندشا لیلو کدام وایی نزلزله ده و وزیرا جکشا زلزله ده زلزله ندشا لیلو کدام وایی نزلزله ده هی و وزیرا جکشا زلزله ده هی بیغم آسد تو هی زیدر تا پیوائی ما اوه بیگاش پتا سو کشتی که جوری دا سرکم محل ورکوله اوهو زوی ما سخوانده و که خبری ما مولی پا دی خلو خلی وقت اوه ما هم مولی دو اغیو پکی دسی تکڑه و دسی او بوله لکزو سنگت دون تکڑه خرازه چی سر معلومه کو والا کانو دا تاسو سلا پی وحی اغا خو بحرانیانو وی سنگ بحرانیانو او سورتا گورا گورا زما د خور فاتحه ته راغلی که کشتی ګچ ته د ټاکان تازه خبر توجه کړئ په کابل ښار کې د غلو یو تازه او عاجل اعلامیې ته چې ټاکان خپرونې ته یې رالیږلې ده ویان ربر خان انجانب خبر کابل ښار کې چاکو په لاس او تمانچه په بډه وهلو غلو یو مطبوعاتي اعلامیه خپره کړې ده چې پکې ویل شوي دي د کابل بېوزله خلکو دا چې نن سبا حکومت پر موږ عملیات پیل کړي دي موږ نیسي او د څو ورځو لپاره مو بندیانوي تاسو شکرونه مه باسئ زموږ فعالیتونه نر غونتی دوام لري په کابل کې د غلو د اعلامیې د نورو جزئیاتو لپاره په سیمه کې زموږ د ټاکان خپرونې خبریال توتی ګل ورخطا چپ ته ورځو توتی ګله نه غله نه نه غلط شمه غل سم نه بیا غلط شمه توتی ګل زه په کابل کې موجودو غلو دا اعلامیه څه وخت خپره کړه او ولې یې خپره کړه وربر خانه غلو دوه ورځې دمخه دغه اعلامیه خپره کړه او د دې په خاطر یې خپره کړه چې کابل ښاریان ډېر خوشحاله نه شي و توتی ګله څنګه خوشحاله نه شي زه پوه نه شوم وربر خانه غلو وایي چې دوی به د حکومت له روانو عملیاتو ډېر روغ رمټ راستانه شي او بیا به په نره د خلکو موبایلونو او پیسو په چور کولو پیل وکړي مطلب خلق دی د دوی دوره کې خوب نه ویني او نه دی بی ځایه شکرونه وباسي و تو ته ګوله یو څه غله خو د حکومت لخوا ونیول شول نو دوی پسې شي ډاډه دي چې د بیا راتک اعلامیې خپروي وربر خانه ته په دې خبرو نه پوهېږي غلو په شپر کې وویل چې نن مو ونیسي سبا به بیرته خوشي شو او نو پرابلم و تو تیگ وله دیسی شی نو پرابلم دا زلی پا خونی ول بیا اخلاسون نشتا والا کرا برخانه تا بی سورا خونتی چلا چا سر پری شرط ونو تاری دا زین اخلا ترشا زور لری توس لری بیر تا خلاسی گی شرط پری ونو تاری و تو تیگ وله نو که غلی دوم رجر بیر تا خوشی کی گی نو نیول کی گی ولی و را برخانه دا سی پختنه ده چه زما پلاری هم نشی زوابه ولی سر خلاص که و تو تیگوله نو بیا خود دغلو اعلامی خپل تاثیرات لری کنه و رابر خانه او کنه زکا خوغله وای چه کابل خاریان دی دیر خوشحالی نکوی مگوز هم موجودیو پلار و کسو که پیغام خلق شو کهو و تو تیگوله لغلو سره خوبه طولی خبری او منو خود اغا یو کار دی نکوی خیر ده زاره ورتکو ورا برخانه موبایلونه او پیسې دی خیر د یوسی خو خاریان دی نه وژني په چاکو او تمانچه دی نه مړ کوي دا وطن آسی هم په وینو سور دی و تو تیگ وله خواه خبره ده خوزمری تا سوک ویلی شی چی مخ دی اومینزه نوزه تو تیگ وله دی خدای پامان دوستانو ده وزمونگ دی نن روزی دی چاکان تازه خبر چی تاسو تا مو ورانده که بیا چم ده غشان دی رابر خان مخ مخ تاس بزر خپل استرگی رپایی تراغی مو پاپا که لاس بارم دی خدای پامان سولران اغلا کپ جب مدانه و خطه
پته زین بخار کې د چاودنې لامل امر شول زین بخار کې د چاودنې لامل امر شول زین پکلی او پکور چم چاپې او خطه سولر نغلا کپ ژب مودانې او خطه چتارونا سمولا ولخندا نشنو دچتارونا سمولا ولخندا نشنو زمون د کور له دیوالونو چلمبه او خته سولر نغلا کپ جب مودانه او خته سولر نغلا کپ جب مودانه او خته ڈالر لکو میں خواچ راغ لل پیر دلال آلتا ڈالر لکو میں خواچ راغ لل پیر دلال آلتا یہ لتشواس کا تمو خیران پتا سے وقتے سولر نغلا کپ جب مدانے و خطے سفر یادو ناو سسوے منارے و خطے سولر نغلا کپ جب مدانے و خطے سولر نغلا کپ جب مدانے و خطے سورب خان پالوانی سورب خان سورب پالوان سورب پالوان یو څور پی قرضه می پکارو ما ما غریب سره دی کی نه لګی غریب مرا والا ماتا غریبانان نه می خوخی دی غریبانان پسیګه پس نو ته خدا سے نه سره کدی چی شازا سوکی لک صبر خوکا دروازه خلاص درا سوکی بابا شیو وړو صدو خان ماما خدای دې توفیق در کی چې می خور پسې حلاله کی لا لیدلمو مننه